نندارې غږونه او کلمې د هند کوچی خار مزیر اسنومې هنري نندارتون چې هر دوه کاله جوړیږي غواړي د نړۍ هنر هند او د هند هنر نړۍ ته وروپیژني. دغه نندارتون کې تر دریو میاشتو د فرانسیسو کلمنټي او انیش کپور په ګډون د نړۍ د نومیالیو هنرمندانو هنر نندارې ته وړاندې کیږي. نو د یو شپږویشت کلن هندي هنرمند سهیج راحل لپاره دا د خپل کاري ژوند غوړولو یو ښه چانس دی. هغه زده کوونکي چې د هنر له پوهنځي فارغیږي ډېر کم حکومتي ملاتړ ترلاسه کوي. په دې نندارتون کې له خپل ګډون ډېر خوښ یم، ځکه دلته کولی شم د هنر د څانګې له مشرانو او اتلانو سره خبرې وکړم. خو دغه ډول نندارتون جوړول ارزانه نه دی او نږدې و چې ونه شي. دغه دوه کاله ترمنځ نندارتون ښایي $4 میلیون لګښت ولري، چې دوه کاله مخکې له لومړي نندارتون لګښت 60% ډېر دی. ډیره مهمه ده چې دې ته ورته پروژې وساتل سي، ځکه که ناکامې سي ناسم پیغام ورکوي، ځکه دا یوه داسې پروژه ده چې ښایي څومره سخته ده او ځکه چې موږ ورته هیڅ بنسټونه هم نه لرو. خو داسې ښکاري چې ډیری هنرمندان د دغه ډول نندارتونونو مخالف دي. په یو څه واټن د سړک سر ګڼو هنرمندانو روښانه کړې چې دا نندارتون د پیسو ضایع کول دي. د کیرالا ډیرو هنرمندانو لپاره بینالې ګټور نه دی. زما په څیر خلک ترې هیڅ ګټه نسی اخیستی. ګټه یوازې میلیونرانو او بډایو خلکو ته رسیږي. خو د کوچی خارګوټي آرامه فضا او طبیعي ښکلا یوازې بډای او نومیالي خلک ځان ته نه راجلبوي. کوچی له ډېر پخوا د سیلانیانو د پام وړ ځای دی، ځکه نو د نندارتون تنظیمونکي غواړي د دغه کب نیونکو خارګوټي خلک دي خپل جالونه نور پراخ کړي. داسې خبرې هم روانې دي چې ښایي نړیوالو هنرمندانو ته د اوسېدو لپاره ودانۍ جوړې شي چې دلته کار کولو ته وهڅول شي، او تر څنګ یې د معمارانو لپاره هم یو دوه کاله ترمنځ نندارتون جوړ کړي.